زما نوم محمد سجاد خان دی ز د مردان چیمبر اف کامرس اینڈ انڈسٹریز سابق پریزیڈنٹ یم و سرا د خیبر پختونخوا د ماربل انڈسٹریز او د مردان انڈسٹریز ایسوسیشن پریزیڈنٹ هم یم زلن ٹی وی د پختو یو ایچ ڈی چینل او د پختو اکاسی کوي د بار کې تاسو ویل غواړي دا خو ډیره خبره ده پختو زمونږ مورنۍ ژبه ده او زمونږ په خواوشا علاقو کې د سیټیز نه او د ډیولپډ علاقو نه علاوه په ګیر چاپیر چې تاسو وګورئ نو خلک ډیر زیات ایجوکیټډ نه دي او په پښتو کې هغې ته کومې خبرونه یا کوم معلومات تاسو په دې ستاسو په چینل په ذریعه باندې هغې ته رسي نو ډیره خبره ده هغې ته آګاهي ډیره په اسانه باندې راتلی شي.